د اسلامي امارت په بیا ځلي واکمنېدو سره په نورو برخو کې د سمندونو ترڅنګ په بازارونو کې د احتکار د مخنیوي لپاره هم زیاتې هڅې شوې او دا لړۍ لا دوام لري. دینی عالمان د دغو هڅو په ستاینې سره وایي چې د اسلام مبارک دین کې احتکار ناروا او حرام عمل دی او که هر څوک دا عمل ترسره کوي د اسلام سپیڅلي دین کې مجرم ګڼل کیږي. این عمل در جمله آن معاملات ای است که حرام و ناروا است. اصلا احتکار عملی ری میگو که مواد ضروریه اولیه جامعه را یک تاجر از بازار خریداری میکنه و یا از جای دیگری وارد میکنه، اما به قصد بلند شدن قیمت ها این را ذخیره میکنه و حبس میکنه و در بازار عرضه نمیکنه. ورته مهال د اقتصادي چارو شنن کې وایي احتکار په بازار کې د بې نظمۍ لامل کیږي او د حکومت او خصوصي سکتور اقتصادي پالیسي ګډوډوي چې له امله یې ټولنه له اقتصادي پلوه له بېوزلۍ او تنګ سیاست سره لاس او ګریوان کیږي. هر شرکت و یا هر کسی دست به احتکار میزنه بدون شک این میتونه برنامه های استراتژیک اقتصادی حکومت و سکتور خصوصی را سبوتاژ بکنه، هم از لحاظ شرعی و هم از لحاظ اقتصادی. کسانی که دست به احتکار میزنن و باعث بی‌نظمی در مارکت میشن، اینا مجرم هستن و جرم محسوب میشه. به اون لحاظ است که هر قدر بیشتر در مارکت چی در بحث انحصارگری و چی در بحث احتکارگری حکومت اقدامات جدی روی دست بگیره، به اون پیمانه میتونه که نظم در مارکت ایجاد شوه. احتکار د قیمتونو د لوړوالي په تمه د لومړنیو توکو زیرمه کول او د ټولنې د اړتیا څخه ناوړه استفاده ده چې د کارپوهانو په وینا زیان یا مخالکو ته رسیږي.